بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتن کو زم ستا سر ستا سر قربا من سر کیوال یو پیر بیا تا ستا د سر کی نیوز نه مخاطب یم گرانو کتن کو را گلی یو ممند جنسیتا لکڑو بابا جی مزار تا چونکہ خصوصی وزٹ ہم کڑے دے ستاسو دا پارا دا ہاغے مرگر دا پارا کم چی زمنگ دا فیس بک دلی کی شریکوال دی نوگرانو کتن کو درنگ سات لمنگا دا حاجی صاحب تو رنگزیو بابا جی سے مزار بتا سو تمنگ خایو گرانو کتن کو زمنگ دا ویڈیو دا سر مخ کے شیئر کے او ہاغے مرگر تے خم اور سوی کم چی دا لکڑو دا ممند جن سے خصوصا دا حاجی صاحب تو رنگزیو بابا جی سے دا مزار وزٹ نہیں کڑے نوگرانو کتن کو منگ مخ کے مزار تورزو منگ سرو سے اگران کتن کو راگلی و لکڑو بابا جی سے مزار تا سنگا چی تاسو تا مونگ مخ کیو بے او خصوصی ستاسو دفارا مزرد کلے دے دا حقی چار سدین ستاسو دفارا ممند جن سے تا راگلی و او مونگ تاسو تا دا سرکی نوس پشی شبان دے دا لکڑو بابا جی حق مزار شوکو و نگران کتن کو یقین اندے کلی مناظر دے دیر زبردست لوکیشن دیر خشتا غرونا دا گو تاسو اینے دا سرکی نوس پشی شبان دے گران گتن کو دا حقا مسجد دے دا حاجی صاحب تورنگزو بابا جی سے چونکہ دے سر قریب مزار ہم دے حق مزار با ہم تاسو تا دا سر کی نیوز پہ شیشہ باندے منگا خایو گران گتن کو راغلی دا لکڑو بابا جی دا ممن دے جنسے وزٹ ہم کڑے دے خصوصا دا حق مرگرو دا فارا دے زبردست لوکیشن او دیر زبردست کل مزار نو گران گتن کو برا روختو سام زیرازی چونکہ خصوصاً ستاسو دفارا دا حق مرگرو دفارا راگلی ہو کم چیزا منگ دا فیس بک دلی کی شریکوال دی دا دا حاجی صاحب تورنگزو بابا جی صاحب پا مزار کی چی کم مسجد دی کم دا مسجد احاطہ دا نو حق منگ تاسو تا آخایو گران کو تن کو رالو دا حق بابا جی سے مزار تھا چتا سو تب سر کی نیوز پہ شیشہ باندھے منگا ہائیو نو راگلی خصوصی ستا سا دفارا دا بابا جی سے مزار تھا کم چتا سو زمنگ پا فیج باندھے پا سر کی نیوز باندھے با گورے ڈیر زبردست لوکیشن دے ڈیر خشتا مناظر دی دا ممن دے جنسے وزٹ ہم کڑے دے دا لکڑو بابا جی حق مزار با ہم منگا تاسو تا کم چتا حاجی صاحب تو رنگزو بابا جی سے پنوں باندھے یا دے گی نو هغه به تاسو ته هم شریک کوم دا هغه د مسجد احاطه ده نور خومبره ورځو هغه مزار تاسو ته شوکو ګران کتونکو موږ سره اوسئ.